ربنا خاطر المسلمين. ها شوفوا دا چر داډو کې چا ګل کړې نه هغه سټ ته نه چې وایګه دا غوخه پکې وړو وړې کې چې مې خلې ته ورسي ورې ها او کنه کچه بيخي چین خلی بس یاو کنچا بس ایزان دیسی دغه که کنه ده وازگا خوی یاد اغیی چی که چی حالا که ده غون دغه شوی ده یار پو ها دا سټ ډیر دغه دی کنه دې سټ ته نه ور اچولا دا وسه ده پاره ولګی دا دې ته وس راځي ته یو تخته تی مان لا کا یو زیر خلکو تو خې مجه څنګه لوبر ته تر یو تخته دا بلا دیو سی بده سر پسی سو کندی دی یوا نوو تا اکنده یو شاکر ها کچی دو آگا دا زی نه دی دا شگه چی دا دی زی لبزویم دیر دا بکی گی دلتا دیر دا یو پسی کانه دی دا بس دغه دی دا کانی سره پار دی دا دا کته وزن دی نه دا بس کندې بس دغه دی دا خو په تیار لري کیږي دا بس مضبوطه کا او چې سم له یخ ته کا دی یخ ته کا زه هم دې زی ته راړې دا زی ډیر صحیح دی جوار دی دیزی تا نیک دی موائی چی سولی سی کنا چیسی نی پرتی دا وسط دی بسی را تار پورا دی جگار لی بی جگار جگار لی کنا دا خو پا یخ کی ندی کنا یخ تا قرآن ندی دا شي دلته غو دلته نه په یخ کې نه دی لګېدلې نه نه صحیح نه ده نه نه صحیح ده دا په واز دې دی راځي ته نه یو په کې نه کې باندې ادم مې نه سي کوم مرمه هاي بني سي ها ها
از ډیر زیات ګنده دی یار ای سیلاب د لاس را څه شي وي ها سیلاب داس هوا دی راوړي کنه دنګې مونږه لا تاشي تختلا انا زي سفره وين وها لا لا مالا مالا ما جنته ديغ دا ورانه نشه کولا او دې زرو کولا او کلیرا بس فکرته نماله موچته ودا غواتای و سره والو راځي او چاکو نه راځه چې زو سره نه دې سبا په دې ټول غواتای چې دغه ځو نه وي ابل څه چروي نه دې خور وا بای جوګار دې جوګار کنده پس نیشتا دی کنده اگه خگیل نکی دی اوی پس نیشتا لکا اگه سیشو پا دی کتای که مئی دی راو دا اوریجنل مئی دی اندی دی نشا پوڑے پانے جگار لی دا جگار لی چرتی تکڑے جگار لی پیسا کم لی پیسا اگا خوا لڑ بشو کنا او کنه کله کی تر کنده به کې دی کې دوه درې ور دغه کا هغه را دې شي شو یاره وخت پته کې دا ډیر دغه دی ډیر نږدې دی هغه ګورم ته ښکاری آه غزغه نه دی بغه دی غزې لږ اوچت دی اوبو ته ور خوښ شوې دغه ځای کې دا کار څو دي پنځه دي یو دوه درې څلور پنځه دا به سي تار دغه دا تا خلګ نه غه کنه کګه دا او کنه نه نه وای نه اے وی پنه وینو او کنه کندی نیسی واز دیسی کارو که در تختر اوالا آئی نیسی وار واقع سیڈ تا یا دی سیڈ تا نه خو نه دوبای نه دوبای تو ورخ کتا که نو لک کانی بسی اوتا لسی کانی بسی غوطا که دا بای دقی کی وڑو که غندی کانی بسی دقا که دیسی دقا نکنه مغه هغه وړاندې زما ځان نه څه پرې دغه کې مې یو دا جوګاړ پروت دی او یو دا دی
دا زما خیال خخه کړی و خو واپس را لری شو. اغل تناسي زو سلام ورنده ها رازاینو بس اغم کی خور وته دغه وو وته ما هیو وبا هلو وبا کما ډیره